د جانان زړه د محبت له هر احساس خالی دی د جانان زړه د محبت له هر احساس خالی دی زه د خمار تندې اخستی یم ګیلاس خالی دی د جانان زړه د محبت له هر احساس خالی دی زه د خمار تندې اخستی یم ګیلاس خالی دی او شعر دی چې په کومو سترګو د بازار ننداره وکړم په کومو سترګو د بازار ننداره وکړم ذهن مې ډک له خواهشونو دی او لاس خالی مننه په کومو سترګو د بازار ننداره وکړم ذهن مې ډک له خواهشونو دی او لاس خالی دی او اخیری شعر دی چې زه د یو خدای او د یو ښکلي محبت پالمه زه د یو خدای او د یو ښکلي محبت پالمه شکر دی زړه مې نور له هر یو وسواس خالی زه د یو خدای او د یو ښکلي محبت پالمه شکر دی زړه مې نور له هر یو وسواس خالی دی د جانان زړه د محبت له هر احساس خالی دی زه د خمار تندې اخستی یم ګیلاس خالی دی مننه زړه لکه شمع څنګه یو سمه تر شا درپسې زړه لکه شمع څنګه یو سمه تر شا درپسې ته زلفې مه سپړه چې نه راځي هوا درپسې زړه لکه شمع څنګه یو سمه تر شا درپسې ته زلفې مه سپړه چې نه راځي هوا درپسې او خپلې ایرې مې هم درباد کړي د علم د سره خپلې ایرې مې هم درباد کړي د علم د سره دا سرمایه و او دا هم دی ویړیا درپسې مننه خپلې ایرې مې هم درباد کړي د علم د سره دا سرمایه و او دا هم دی ویړیا درپسې په بیروخۍ د مقدس احتجاج داسې کوم چې تا تڼ کوي زه نه کوم ملا درپسې مننه په بیروخۍ د مقدس احتجاج داسې کوم چې تا تڼ کوي زه نه کوم ملا درپسې او تڼاکې پښې مې ستا د کلي په کوڅو کې پاتې تڼاکې پښې مې ستا د کلي په کوڅو کې پاتې زخمي سینه ده دا به ووخمه بیا درپسې او مننه او مقته ده چې غزله واړه مینان دي زاهدان صاحبان غزله واړه مینان دي زاهدان صاحبان خو د تهمت له ډاره نه کوي ژړا درپسې زوړ غزل به ووایي زوړ دی زوړ مطلب ده چې سوال به مې وکړو مګر بیا جواب ته نه ودرېدم سوال به مې وکړو مګر بیا جواب ته نه ودرېدم دا کومه تنده وه چې یو دریاب ته نه ودرېدم سوال به مې وکړو مګر بیا جواب ته نه ودرېدم دا کومه تنده وه چې یو دریاب ته نه ودرېدم او ناکامه دا دی زه له دې پړاوه هم تېرېږم ناکامه دا دی زه له دې پړاوه هم تېرېږم چې زه ښکلا منم او هېڅ ګلاب ته نه ودرېدم مننه ناکامه دا دی زه له دې پړاوه هم تېرېږم چې زه ښکلا منم او هېڅ ګلاب ته نه ودرېدم او د زړه سړی ومه چې کله به هم ویش کېدلو د زړه سړی ومه چې کله به هم ویش کېدلو دوه لاسه لاړمه حساب کتاب ته نه ودرېدم د زړه سړی ومه چې کله به هم ویش کېدلو دوه لاسه لاړمه حساب کتاب ته نه ودرېدم او د کابل سینده ستا اوبو کې هم راتللي ویني د کابل سینده ستا اوبو کې هم راتللي ویني او زه له تندې مړ پردي چناب ته نه ودرېدم د کابل سینده ستا اوبو کې هم راتللي ویني او زه له تندې مړ پردي چناب ته نه ودرېدم مقته ده چې شازله ما د کم امید لمنه نه نیوله شازله ما د کم امید لمنه نه نیوله دشت و او زه به پکې کوم سراب ته نه ودرېدم دا کومه تنده وه چې یو دریاب ته نه ودرېدم ورجن حالاتو ته خندا کوم تاویږم ورجن حالاتو ته خندا کوم تاویږم میده اندام نسا کوم تاویږم او اتن میدان کې یاره ټوله شپه زه اتن میدان کې یاره ټوله شپه زه مستی بنګړي لکه شړنګا کوم تاویږم او شعر پکې بل دی چې جتري خالقه د دې ورځې کیفیت دی ماتم دا شپه لکه غوغا کوم تاویږم او زنځیر پناه لکه د جنگ د قید غواړم
بنګړي بنګړي د امن غږ دعا کوم تاویږم او مقطع ده چې نازک نازک لالي ته مې سر ایښی په مړوند دی شبیر شبیر د ژوند مقصد معنا کوم تاویږم که اجازه دي نو هغه به دغه خانزي به تا چې چغې د غیرت کړلې روان شوې خانزي به تا چې چغې د غیرت کړلې روان شوې خانزي به ته به خپله ځمکه ودرېدې اسمان شوې خانزي به تا چې چغې د غیرت کړلې روان شوې خانزي به ته په خپله ځمکه ودرېدې اسمان شوې خانزي به چې په لاره ته روان د باچا خان شوې خانزي به ته رهبر شوې ته سالار شوې ته کاروان شوې خانزي به ته خلال د بدخشان وي په یرو کې خانزي به را پیدا چې شوې راړه شوې په تیارو کې خانزي به د وحشت او د ظلمونو زولانو کې خانزي به راګر شوي پښتانه وسرو لمبو کې د دار چغه دې وویسته خانزي به ښه په جار راویښ دې پښتانه کړله خانزي به له کلام مطلب ده ما ترنم کې چې لغمه ټپې واړولې ما ترنم کې چې لغمه ټپې واړولې او ډېرو ګمراه کړم راپسې پتوې واړولې او مولا په دم نه په پیسو دی اوس د ښکلو حصول مولا په دم نه په پیسو دی اوس د ښکلو حصول ګینې ما هم ورپسې ډېرې تسبې واړولې مننه وایي عجبه دا ده ما سره ثانیه نه غږیږي عجبه دا ده ما سره ثانیه نه غږیږي او د چا تر څنګ ښکلو بلا زمانې واړولې مننه وایي مطربه دا صوفیان به خیال کې تر حسینو لاړ شي مطربه دا صوفیان به خیال کې تر حسینو لاړ شي او تا که رباب کې د حمید څو مصرې واړولې مننه وایي رانجه په سترګو دنداسه په شرابي لبانو رانجه په سترګو دنداسه په شرابي لبانو او ساقي کمال کړي په ناشو د ناشې واړولې او وایي پرې لاسونو سره زړونه شوه په دیت د یوسف پرې لاسونو سره زړونه شوه په دیت د یوسف د مصر جونی په غضب زلیخې واړولې او مقطع ده وایي مینه ناشونې د بیخي فخر افغانه پکې مینه ناشونې د بیخي فخر افغانه پکې ما د وطن د کتاب ډېرې صفحې واړولې ډېره مننه غزل دو شعر دي وایي د پښتونخوا بچی یم د پښتونخوا بچی یم لا په جړا بچی یم پښتو مذهب دی زما داسې پیدا بچی یم او داسې نوي شهنازاد شعرونه دي وایي دم مې د چیلم لګي دم مې د چیلم لګي غوښه کې مې لم لګي مننه مننه دم مې د چیلم لګي غوښه کې مې لم لګي آغه او دا مې نه لګي مسکا مې د صنم لګي مننه موسم د نوبهار ښه دی هر خوا مې شړشم لګي او دا عادت میزان کې خواخ دا عادت میزان کې خواخ لاس کې مې قلم لګي او مننه هر یو نن حرام خوري هر یو نن حرام خوري د کوم یو مولا دم لګي مننه وایي مننه هر یو نن حرام خوري هر یو نن حرام خوري د کم یو مولا دم لګي او ستا بنوي خیال خاطر دین گزار سم لګي مننه ستا بنوي خیال خاطر دین گزار سم لګي او خیر شیر دې دا جلبل او دا خلق دا جلبل او دا خلق نور متر نظم لګي دم دې چلم لګي غوښه کې ملم مننه سندرې وایم مات مات وجود نڅا کومه سندرې وایم مات مات وجود نڅا کومه او زه داسې زخم یم چې هر وخت رڼا کومه او زه د اویا هور محفل او د شراب ولی زه د اویا هور محفل او د شراب ولی تمام شپه دغه جنت جنت سودا کومه او سل وارې وته زه د خپل ذات له مداره یمه سل وارې وته زه د خپل ذات له مداره یمه ځکه ټپه د چا د مینې برملا کومه او زما نظر د ښایستونو د بازار نه بلد زما نظر د ښایستونو د بازار نه بلد زه د هر ښکلي په لیدو باندې الا کومه او مزرانه زه خو د یو چا په خوشبویۍ پایمه مزرانه زه خو د یو چا په خوشبویۍ پایمه زه په یو چا پسې مزل لکه هوا کومه
نظم اورمه کیمرې ته را مخامخ شه یو څو کرښې دي چې خپل یا چې شپه خپه پیغله شي چې شپه خپه پیغله شي او تیاره سر ببر کی خاموشي شور جوړ کړي یاد دې د جنگ په شانې لوی او واړه راولي دردونه سمې ګډاګانې وکړي ارمان مې هم خولۍ کږه په سر کې لکه په وجود باندې کمزوری بدماش سوالي شراب یې څښلي او خلاصې تڼۍ راوځي کېږي مې ورونه خندا څنګه وکړم خود به کومه فریادونه خندا څنګه وکړم او تیکه تیکه زړه ګرځوم سینه کې پټ ملګرو تیکه تیکه زړه ګرځوم سینه کې پټ ملګرو سوځي د زړه مې پرهرونه خندا څنګه وکړم او د ښکلي مخ د یو دیدن ارمان په تمه تمه د ښکلي مخ د یو دیدن ارمان په تمه تمه ډیر پکې تیر شو اخترونه خندا څنګه وکړم او یم راغلی دی دنیا ته د میلمه په شانې یم راغلی دی دنیا ته د میلمه په شانې پراته د مرګ دی مزلونه خندا څنګه وکړم او نن هغه یار د چا چې تل مې غلامي کړې ده نن هغه یار د چا چې تل مې غلامي کړې ده په کاڼو ولې مې پلونه خندا څنګه وکړم او شیرونه رانه دوه درې شو خو مقطع داسې ده چې نه خلکو مینه راکړه نه اشنا نږدې کړم ځان ته نه خلکو مینه راکړه نه اشنا نږدې کړم ځان ته تیر شو په ما تنها وختونه خندا څنګه وکړم